او بغیر بغیر غلط غلط برابر سونه کرا لے جی سونه دل کرا لما په مختلف علاقو باندې ګرځما جی جی خان دی بنا خبرونه د ما چې خلکو ته په دې کل کې جن حالاتو کې لګ د خندا موقع ورکم تاسو څنګه ښه خیر دی یو پښتنه درنه کوم اجازه پي اجازه ته جی ولې نه در ته وای چې دا کم یو سیده استعماله ته ته به بوې کې نه او بل سړی په مطلب بقل راشي او بل سړی ته ستړي داسې شه دی نو بس دا خو جی جب ادا زکه چې زمونږه جب ادا او خلق په باک لرا واسته مونږ په خپل لګیایو انور خره په باک لرا واسته زمون کتون کو د خپل لرا شه خدای دې چې دوی په خپل نه پويږي او بل سره دې په باک لرا وسو دا خبره پکې ده ا بالکل جی نو السلام علیکم وعلیکم السلام سسرم دې شیر احمد شیر احمد صاحب یو پښتنه کوم اجازه ته بالکل اجازه گاډه هو چلای کنه ان شاء الله چلاو سسر یو موټر دې او په ګیر کې دې پتی زبان دې راو ګرځو ها یو خو په سلو باندې وګره پتی زبان دې تا راو ګرځو نو بده کې کم یو ټیر حرکت نه کوي یلا دا ټول حرکت کوي Ha ha ha!